مونږه منو جناب بیا درنه وګټلا مونږه منو جناب بیا درنه وګټلا په سیاست پنجاب بیا درنه وګټلا مونږ خپل غنلو خدا یار زمونږ خپل نه وو جرګم وکړه کو اختیار زمونږ خپل نه وو دستا په ګوتو جوړه شوی ستاله مخه وشوه مونږ چې هر پریکړه وکړه ستا په خوخه وشوه مونږ د لوی افغانستان په لوی ارمان پاتې شو لکه چې څنګه وو هغه سه غلامان پاتې شو منصوبه مته د پاره د پردو موجنا ای سرخاله پښتنه په پښتنو موجنا د پنجابیان د زمرو مخه ته ودروا خو پښتنه د پښتنو مخه ته ما ودروا ته چې په دومره سکه دوه هم ټوپک نه راخله اخر ګل خانانو ټوپک به ته په سره خله د شملې سوکه خو د بره تر اسمانه رسی او غټه خبره د پښتو د تر جهان رسی بریک ته وګد دومره بيخي چې تر غوګو هم اوړي مړی د سره د رمباړې د تر غرو هم اوړي خو په حقیقت خاور ملت ته سوداګر آشنا چې جوب د ډک نه په لار او نه په بره آشنا اول د سیمه تر ټک د دې دریاب خرڅ کړه اوس فاټا پاتې و هغه د په پنجاب خرڅ کړه وی چې کړي پښتو پکې د سره او مال پروا نه کوي خاوره خو مور وي او پښتون د مور سودا نه کوي ته د پښتو او د پښتون خبره مکړه نوره ګوته یې روا تر بیلتون خبره مکړه نوره زما قاتل سره د لاس په لاس بیعت کړی و پرون په ما د ډرون حملو ته حمایت کړی و په تاج غورنه د کابل او پیښور نه کو ای سوداګر مونږ پتا نوره باور نه کو چې د پښتنو د وینو تګه اخون خار بری شو تاسو خبره او کنه را انوار بری شو پس بنا ورځ په ښکارا خسر عام کړي وو د پښتنو خپ ډاګه قتل عام کړي وو بیا په اخر کې بے ګناه ا غریب شهید ک د چا پلاس د چا د پاره نقیب شهید ک حادثه نه په منصوبه روایتي قتل و د نقیب قتل زما ورونو سیاسي قتل و او یو نقیب نه د هر پښتون بتره بدل خلم یو په یو نه اتر نه بدل به یو په سلا خلم د دغه خاور هر وګړي هر یو تن زما ده واک او اختیار کا سو پر دي خو وطن زما ده عام شومان او ظلمي شوی دي په خیال را درومه پښتونستان ته جرازه نو خصم بال را درومه قسم په خدای د زړه سترګې د قتلای نشم په خپل خاور د نه پاک وجود غملای نشم ای باور پر مکړی دا سلا وزا ودا نه لري دا یو غلام دا یو غلام قانون قاعده نه لري چې پتا نه کوي اسرا نو پر اسرا مکوا توکل په خدای کړه پر ورزاده چا پروا مکوا پښتون ولا پزړه کې چې د زړه توي شي دا سه گزار پتندي ورکه چې مغزي توي شي منلی شوی په سړیو کې سړی خبر کا په بیړه ور شاته قوم او پری دی خبر کا منلی شوی په سړیو کې سړی خبر کا په بیړه ور شاته قوم او پری دی خبر کا پښتو غیرت د پریدایو په هډونو کې دای خریه به هم وی خو مکمل بیا په غرونو کې دای او په دې ګرمه کې ګورته په زور مرا کوا د سو بننګو په سر مولا په غور مرا کوا دا د کرکټ په محبت کې خویدلې دی وس سره د کلی دا د نرخ هم وتلې دی وس زه دروال او تیروال زاج وکیا دوم زه د خاطر د خړ خیبر خړه پریدیا دوم زه دروال او تیروال زاج وکیا دوم زه د خاطر د خړ خیبر خړه پریدی دوم زه د باړې نه تر ترخمه د خواري کوم زه د جمرود هر شملور ته سوال زری کوم زه ادم خیل او وک خیل ته پجرګ ورزما زه قمبر خیل او کمر خیل ته پدرانه ورزما زه کوکی خیل او سپوی ملک دین خیل خبروم زه نه نواته وته کما زخه خیل خبروم زه د غیرت په شمه سوي تر ازوان غواړم د غیر قوم نه خامخاب یا جب خان غواړم او د غیرت سلی او پشان د زمری لرما لننګ ډک اتل اسقامه ورغزی لرما داله ازلا تر ابد پټول ژوند زمادي قسم په خدای واړه شینواری او مومن زمادي ډک ل غیرت ی تاریخونو ته سلام کوم د ملکان هیبتی غرونو ته سلام کوم دښمن د کور ته درغلای بند په باندې ولا دښمن د کور ته درغلای بند په باندې ولا پښتونه خور ته ډاډه شخه په خواندې ولا په ملکندې مو پرېږدا پاس په مومن دی ولا کدای خمار وی ګرانه مونږه مومن خان دلیو او کدای مجنون وی ګوره مونږه مدام خان دلیو ډیره مننه